والله سور کې ملک اوس دې مواده نه ده کړې مخ ته روغ ده ما ته خو لګې چې تا واده کړی دی، مخ ته خراب شو، لاړې لاړې بوډا شوې. څنګه څنګه ورکه ظالمې پاته دې نه لګي؟ بيخي مونږ خو والله په ګيره ګرونو ګرونو باندې ټوله وشکو ولا ځان نه. دا چیرته تللی وي؟ چرته هم تللی وم، والله که ته ووایم چې چرته تللی وم. زه نو بیا هلته تللی وم، ما لایق تا راځي. اصل کې ښځه لټوله، ما ویلو شکیل ته ښکلي غوندې ښځه لټوم، خو افسوس چې چا هم اکسپټ نه کړې. ټول ویلو چې نه زه نه کوم شکیل سره واده. او ته مې اکسپټ کا کنه؟ ته زه پیچک وته نه ورلګره. کوم زه خو کېدی نه شي چې اکسپټ کې، زه خو کېدی نه ولي شي چې اکسپټ کوم، کېدی نه شي. ولی ته غټه ښځه که څه زه غټه ښځه نه یم، زه ډیفرنٹ یم، زه ډیفرنٹ یم. زما چویس ډیر ټف دی. څنګه ټاپ ته ټاپ چی شي ده؟ زه څه پیژنه؟ اور سامان دې پوهېږم، وای ښه پوهېږم خو نه پوهېږم. داستا مثال دی والله که په پوهېږم ټاپ دې که ټاپ دې څه بالا ده. الله که سپیمر آلے گا به دې خکرو سب لا کوم ته ورګا دا څنګه خکری دې جوړی کړی ښا مرکشا په پې کارډ کې دې خدا خو پې کارډ نه ده. دا یو چانس در کوم به دې بلاک ته خېجو. السلام علیکم. سلام. بيبو ورکه والله زړه مې نره نره خوږيږي چې بار نره نره خوږيږي. خا مې کتلې زرا غليم کلا را غليم په لایف باندې هوتا مې خا کتلې چې حج نه سره هي ها هو دې غړي دي ناټک مکو دلتا جنا کو نه غو به بندو نو خزه مې جوړا شوې نه او جنا کو نه بندې چې نره نره او ګيره مې او شوکول ګيره دې مخا روغ دې ټوله مې وشوکه ولا دا وګوره دې ځای نه مې شروع کړې. دا وګوره دا خو مې یوسته وخوړله څنګه ګیره مې غر کا کړله د ستا د لاسه. دلته نه شروع که کنه اوس دلته نه شروع که دلته نه ویلې اوس دا چل کوم کنه ګورې نه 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 مې نه چې دا خوزو به کټ کو به خاچی ته وایا څنګه یې ټاپل ټاپ کوي لکه دا څه شي کوي؟ خدایم که قسم دې ګوره ګیم مې سلام جان زيب ګیمونه به نه لګوم ورکه کار ها ها بیا زه خو والله خسور کيم قسم دې به بونن خو ډېر غوړه غوړه کار لکه سم د د د د د میخ څرمن چې پالش کی سړې ای خپل خزا یادې پله غزه یادوم نو څوک یادوم ته یې کار ته دې نه شي ولی تکیلا تو چې 10 جنم مله کنا 10 جنم ته زما باندې خزه نه شي کېدې شي زه تا خزه نه شي کېلې شم. ډېر مشکل دی ډېر مشکل. دا یو جنم کافی دی پله سو جنم مو څوک مده یو کې می زندگی جوړو. نه زه په یو مثال راکوم لګه یو مثال خ خراک ما هو ور کړو تاسو ته 10 جنم مالی ما باندې خزه ته نه ملي دي شي زه صرف یو يم دنیا کې بس. هر سړی یو دی نو کوم دوه دوه پیدا دي ما ته پتا چې ته همدا به وې ولی نه اسی بیبو خبره وره مړې ما څه درته کسان دومره نشته دی لږ کسان دې راساسي صحیح خبره ده تا کوم وایه. او چې واده بار نه خبره ونه کې ګورې اسی ته ما ته په دې خبره وره ته ما تاسو په دې سترګو کې ګوره څه خو ده ته پکې کاری نه ښکاری کنه منافقي چی شي منافقي ها منافقي مړې منافقي منافق نه روستو ګوره روستا روستا توبا وای چې چکی یې سم هغه ټولو نه روستو ګوره ايش پکې شتا کنه توبا بلګان فلمونه کې اکسپټ کیده ته پته شتا ستا ستر ګلالا سره کړی دي ستا نه خپل ته ماستر کی دی جب ادا سي مرو با سا ده کګي جب پسې ګوره دې بونه دای وی جنې ما تر استل وسم خمیره ګرځم په ایمان سشي سشي دا کلی کې وځینه غل راته دا چالو کو غر کې کړل ما وسم اسی مې زړه د سي تر پرې شي پوښ پوښ تر دا خزر خو اچا په سي تر پرې شي تر چا په سي نو غو احسان ویلکم زو پتا نه څنګه
سره څو کسان مړی ناست دي؟ ما سره یو شپږ اووه سوه کسان دلته، زما نیټ کار نه کوي، زړګاه نیټ مې تولا نه دی، لکه سپي مره لږه بیا د باجه کوم کنه د خدای اقربه. السلام علیکم، ماشاء الله، ډېره مننه، ثانک یو. الا الا لاړو خوریو ته وخېتو، لاړو لاړو لاړو، څوک پاریو ته وختو ته ته ماړه دا قصې پرې د زه سره د عشق خبرې کوم، او تا ځان نه راته ګوګو جوړ کړې. سجړیږي کډی کی نه حضرت هم زه د سد عشق خبرې کوم، تا ځان ته ګوګو جوړ ما کړې لري را لکه ورک. ما سره عشق خبرې مکه، عشق نه مینه نفرت دی. سپی مرا لګه د خور او دا غده څنګه دا مکه والا کال دلته خلق پټ ویډیو باسي مکه سمشه. سلام جی، وعلیکم السلام، بخیر. بلاک می کو زتا و بلاک کم د خکرو والا سید خبر او راز بیبو. جی جی، په زندګۍ کې کم یو کار داسې ښه کار دی چې تا کړی دی، ښه کار لکه چې ته پرې ډېره خوشحاله شوې. چې ما خپل مور پلار ته خدمت کړی، الحمدلله، کې زه ډېره خوشحاله یم. نو دې کې به دې د میډم لږ خدمت کړی وي نور به هم خوشحاله. میډم ستا نه چې خدمت یې وکړم، چې میډم وینو خدمت به کوم، او ما ته څه ضرورت ولې زه تا ته کرېلا کار هم خو عزت شی به بوش. زه تا ته څه شی کارو اوس یې هم کنه. او تا ته چا ته مې لکه زه تاسو سره ورچې وعده وکم د خدای بنده، والله چې ته ما سره په خبرې پوهې پوهې مم، زما به دماغ شنه کې خبرې هم سمې نه. هغه ما کې تا کې داسې چالو شو، ما کې بیا داسې چالو شو، بیا تا کې سر مات کو، دغه خبرو باندې زه چیرته پوهېږم؟ سیده ساده پښتو وایه ډبلې کوي. وعلیکم سلام بلال، ویلکم ګای. ډبل چاپ کوي، ډبل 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 کې لوبي کوي، ډبل ډبل ډبل. خجی نه ډیر وخت ورکا وې دا چی ته تلی وی؟ زه چرته تلی وم، زه چرته تلی وم، چرته پاتم، چاته پاتم نه، زه چرته تلی وم. کلی ته تلی وی؟ یو اگنور مای کمنټس. شازیب، آی ول ټاک ټو یو لیټر اباوت دس پلیز. سلام بیبو، څنګه؟ الحمدلله، زه خان بیبو شکی. مانا زړه دا جنای د کومک دې پته نه لګی یار، جنکو په تصویرونو خلکو وډه ته ولول کانی چې اخیری اوسه مینا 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 شروع. ها ها نبیا نه دا ته چی تور کوي اوس پور ډیر وخت و شو چی نه ډیر وخت تا ته شو چې ډیر وخت لایف را لې سوګ دې ولا ټولا کنا واده دې پاره غریب ده. نیا کال کې، نیا کال کې مونږه د نن شو سپرتک ته سر سوکشتانه چې سر واده وکي دا څنګه چل اوس پرتک سوکو مونږ ټولا قسم نه که خرم را سای بس تو کم را سن مرګری را سړیر دی. مطلب تا نه لکه داس ما و د سره کیږي نه نه خو کې دی نه ټیک ټاک کې ما ته خزه ملاو نه شو کنه، بس پویا شوم، بس ز نور ور رسید چې په یو ځای کې نه ملاوي ګر ټیک ټاک خو بازار در قسم خزي دی پکې ما سې وام. والله وی ته میدانه غرزول او غي مستبل کړم سر خړلي اسی رانه گیفتنګ واخستو چا یو جنای و ماړه دغه مې او ته دونه مې او ته غرزول و گیفتونه مې مو ته ویشتل استه بلاک کړل تار ته گیفتونه کړی گیفتونه غزار چاته کوم سبا ایت ما ته خوده چهره و نکړو ته بابا ته ویلې کې والي مې نه دیکړي قسم مخره ته قسم مخره شته ما ته کړی دي قسم ده چې کړه مې ده توبه یا الله توبه ته په نګار یې نور ځان ولې نه کې اور کې بس غلې کې نه لره شورک شباروزه په کارډ کې ورسته تل تزړګانه پرې دم په کارډ یې سزما بيخي نه لګي. ها ها نو ویلکم شو، ویلکم شو ټولو ته ګایز. نو څه وکم نه نه سشوا جب سے تیری نه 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 خود خا خبر او رضا یو کار بو کم
سکار دنه کې. نه به تا دنه نه به دنه نه لور به کم کنه تا څه دنه نه لور به د کم هغه سنم بوډای ښځه ده نه بیا بس بیا به د سواده وکم ول تا ته ډېر شوق ته واده کول هم سره تا ته خو چاته ویلي چې زه واده نه کوم نه کوم نه کوم یا نه کوم خدای دې غر کنه کا خدای دې غر کنه کا څوک سټ کېږي نه میرا تا ګرځم پسې تنه بلا بلا نه بلا چې کمی وي بندې لیندا مې ډکا کړې غشې مې پکې اچولې چې کمی وي اور سټ شوله خبره بس صحیح ده کنه بس تا ته خو هم کنه چې تا خپل اوبشنز هر څه لپاره اوپن یې خې دي کنه دروازې کلاو دي 24 غنټې دواړه والا ګېټونه مې کنه کلاو کړې سره دا ټاپو تا خزړه سمندر دے سمندر سو چپا کی ڈبکی وای وای دے فری کنا نا نا ڈوب کو تے نا پر ایدم سانچ میں سمندر کے ولد اثر نہیں ڈوب کڑے آسر ڈوب کے پکے وہی ہو بس بے والے بسی ڈبکی نو والے خو ہائی اور چا سرت لائف کی خان دے او ہر چا تا ویسے زغاش تا سروا دو کم نو خو پیٹ کی کہ نا وہ سوک میرا تا ایسا خو سوا کام او ستا تا میں ویلم نا پی سندلم نا داغا کی گی او سو سوا کام سندل خطا طويلي يا وحيد يا وحيد اسے زجنا ازاي يم چې ماته تنه ویل چې زو نوار سره سره دو کوم صرف ماته طويلي باقي خټولې ته طويلي چې کوم دا راه ما وای ولا کرا ته سندل ویلی بس قسم دے را ته نی دی ویلی توبه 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 اغا ویډیو ما نی خپل سر دی کو سره ویلی کن سر کو سره مې کته لی دي سر کو سره واسه اماله په په جذبه کې لبړو و وسړیا څه پته لګی تا ښا تا ښا تا سره څنګه په ډوره ډیر جی ایسته ته پته نشته چې چاته ته سویلی او بلې ته ته سویلی چا را ته څه ویلي زه وایم چې بشاره تاسو دومره ډیر جی ایسته ته پته نشته چې چاته ته یو بلې سویلی او بلې سویلی